سلامونه او احترامات ملګرو تاسو به د خلکو نه په مخپلونو کې په سوشل میډیا باندې د خبري اورئ چې افغانان 5000 زره کاله تاریخ لري څنګه تاسو دا سوال کوي دا سبجیکټ تاسو چیری په دې موضوع باندې تاسو خبري کوي نو خلک بیا مختلف کتابونو راسپړي او وايي 5000 زره کال مخکې افغانان چرتو 5000 زره کال په تاریخي کتابونو کې افغانان نه ثابت چې 5000 زره کال پخا افغانستان نومي خواد دلت کیو افغانستان دومره لرونه خواد دی چې په کومه زمانہ کې کومه ته برونز ایج ویلې شي د پیټلو دور ویلې شي نو په هغه دور کې افغانستان یو بارډرن خوادو په هغه زمانہ کې مصر عراق او خواو شاسی می اور سرا افغانستان د دنیا داسې خوادونه او داسې منطقي وی لکنن چې منګ چین جاپان امریکا یورپ وو ملګرو په هغه زمانه کې درنه زرګونه کلونه په خوا کې افغانستان د علم د فنون او د تمدن د کاروبار او د تجارت مرکز وو نو په هغه دور کې هم د دا افغانستان دانا ما کوم نام چې موږ نن افغانستان ته لرو دا نام بدلو تاریخ کوهانوي چې د افغانستان لرغونی نام یعنی tarihi نام اریا نوا اریانا, اریانا نام افغانستان ته ولی ورکړ شوی وو ولید افغانستان اریانا نومو او د دغه هیوبات یعنی د اریانا جیوپیا د دي حدود د دي پولي د دي سرحدونه د کمي علاقه پوری proti ogzidelwi نو په دې موضوع باندې بننګ ستاسو سره خاطر منیر والا لا مفصل خبرې کوي مننه مننه خاطر لا تاسو تعالی دورکوري دورکوتا سلامونه اونې کې له بغاتر پرګرام کې دجو پاڑا خبرو کړا او وګزړی او نوېږي به تر پښتوه پوری چکم ده پای کې د باسلان دراوس تر وګړه دغه پروګرامو کې دا حبرا دا نه جوړدار چې په وارسره کې دولر غوړيږي او ستا چې اوبسته او سنسکرداچک به نو په دغه یې واټ کې زیږې دلیږي او بیا دا رینا پښې چکم ده ته پکه دورېږي به ری شوی دي او بیا تر پورتو پوری چې کوم ده د ځای جبر را رسیدلی دا او اوسو چې کوم ده په لار برابر سره کې غړې جې به ولیکي او د غرانو بنیادي جبا او تاریخي جبا د پورتو دا په دې باندې په خبر کړو او په دې کې چې کوم به هغه هغه خبرې د پاو او تی وي ته بغد او شهرد اويстаў د سنسکرت زبانه نص بابانسان کې په شمال کې اباختریجه بویل کېدا په مغرب کې اهلویجه بابا او ګندارا کې پراختج بویل کېدا د دې سره خو هغه چې ګب تیرا په سیوا کې یو تیرایجه بومول کېدا هغه ورو کېدو په حال کېدا او په هر حال دا جې به لښوي نور وړي وړي جې به خدا پکې کادل ذکر جې پهاتې شو دي او به لښوي دي او د پورتو یوه به تاريخي لوب کتاب به دا موږ ته په پښتو یبه وایو د وېخ خپل تاريخي لوب د ساګاله ساګا جباوت دی او کومهغه تاريخي کتاب د ګورل راغی و دا ايستن ايراني انجبو وهي استوريال چې کوم بهر دی چې به په اړه دا دغه دوا د لمورې چې کم دنو استعمالي یو ساګه او بل وتاغې ايستن ايراني انجبو وي یعنی مشریقی رانی جبا دو تا چې کوم دته دوه خبرې په کومه په دا دوه پروګرامو کې وکړئ په دا څنګه بیا بیا خبرې کوو تاسو د اریارابو زوج کوم د نو راوړې ده پیڼه تا دوه تاسو طالبو چې اریانا او اریئن کوم اریئن تہذیب او اریایي جدي او مذهبي او په سپیاګټ پکرو نه دای چې کوم د نو په تاریخ کې د دې د لوی پخام په تشریده اوسم په دې باندې بحث وکهي اوسم په دې باندې څرنه کیږي د هاریان نصرت کمبې نو دا او مرکزي اسیا کې د مرکزي د پامیر د غرونو نوالې تر سپین سفاندار کیسپین سي پورې ابياتور سفاندار ا چې تور بهیرवते وي او بیا چې کوم دېته د جوروبي روس سيويټيکم دې تر دغه پور بیا پور تر بهشریکه او پا پورې ز د دې ستر چې ګندنو دارسې دیلې هو د زیات د د وسې دوټا ټوبه د د مرکزي اسیا د اډاګونو تغور شوګان وي په تا کې باندې ژوند کو په یموسم یو ترپتلی په بلبوسم بل ترپتلی دغه ټوله سیبه د دې د تسلل فعال د آریاو دغه کېږي کبه د دې ژوند کو او جدا جدا کبلی یو قابل قوس دی او دغه ټوله سیبه د دې د تسلل له امله چې کوم کوټه باندې په برګزیشیا کې د د بیا چې کله دا آرین یو خو بلخوا دي کوم ده مغرب ته مشرق ته جدوک تخوارشو دو دغه داګو ده بیا خوشی پاتې شو او نور کوبون راالاو په دغه کې آباد شې دا مغویږي اوس دغه ځای کې کوم ده نو ترکل نسل کوبون آباد دي تاجکستان دا هو داری نسل کوم ده دا ازبک ترکمن کرغیز دا ترکل نسل کوبون دي ټو دې د په خوا زو باندې نه چې کمتنو مرزینو او د امر مکرلې کې دې ته دا په مرکزی اسیا په دیشنه ورډاګونو کې اوسېد او بیا 5000 کال پخوا یعنی اوس خو مختلف چې کمری سرشتي هغه خودش په غور درو تر غور او کال پورې دا خبر رسولي چې دې د پامیر د غورو نه د مرکزی اسیا نه جنوب خوا ته راځه او افغانستان ته راغوشو دوه کله هدايه والهستان تر اكو چې دا خبره هوګه سرهسته د باسلندره اوسریشي دې داګه دا یو ډېر لوی ازبشان تمدد چکم دنو هغه تاهلیک کړه دې چې هغه ته ابستا وې دی ته ذیبنوي چې اوس په هندستان کې هغه وې دی تهذیب هندستان تلار وستا خلکو د هغه کوم پیکر د هغه مشرانو د هغه عالمانو هغه د ټکی په ولسټ کې او دغه د ایران په مشرکی اړیکو کې پاتې شو نو دایته کبده د برکزي شهان چې کوم د نړۍ خوشحالي دي جروبته او به سره تر اگني دي په واره سات کې اباده شې دي او بیا دغه ځای او زبانه چې تبدې نو دغه د وندستان په دې اویجه کې اوسې دلی دی بیا د د تربنز د جگ په دغه پاورستان کې دغه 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 تهذیبوره پیدائش شوه دي او بیا چې دته د ویشه شوه دي یو خلک هندستان ته تللی بل خلک په وستان کې پاتې شوه دي نو هندستان کې کوم آریندی هغه تخليقات څنګه دی هغه پای باندې تر اوسه پوری تنن ردی پورې جگم ده نو پای باندې وسترن هیستوري او پیلالوجي څو داخلك چکم ده د ریسرچ کړي او بنگافو د دې د نو خبره کاو د هندستان آریو آریان آریاو با هندستان تا آريا دا ورتانو مور کړو هغه دې هريانا ورشا پنځه دغه د ورشو ټکه اوس پورتو کې استعماليږي دا ورشا د هندستان خلق وبا د هندستان خاوريتا ایباتا هريانا ورتوي چې بیا دا د لهجه په وجه چې کم دنو زنی زاینو کې بہت ته کې سره دا استعماليږي دنې بچی کم دندو دا شین سره استعمالې د خدای په دغه پختو دغه لرګونه ټکري چې اوسم پختو کې دا پاتې او پختاره دغه ور شو ترته کې استعمالې نو دا د هندستانه لري او په خپل وطن ته هاريانا ورشاوې لري هاريانا ورته دغه خلقو هندستان ته دغه نوم ورکړل نو د هندستان په یو ما نه کیږم دې لرګونه نوم دغه اریانا ورشاله خدغه اریاو چې کبهه د هندستان اریاو د دمرکزیه شيایګا باندې سارد اریاو پاره چې کوم د معلومات ندی ورکوړي دېدا غي چې کوم د تهذیب په اړه خبرې کړي نه د اې د جغرافي په اړه خبرې کړي دا یو اغتلاپی خبره چې کوم ده دوه په مسکراغه چې د یو یو قسم اقیده خپل کړي دا او بل بل قسم اقیده خپل کړي دا یو یو قسم جبا ډیویلپ کړي دا بل بل قسم جبا ډیویلپ کړي دا خو بیا چې کوم ده د تاګ د 200 اریو دا د مرګزۍ شي آيا د افغانستان د جغرافي پړسټری ویدیو نه چې کوم ده ویدیو بیا تهو کې دازې خبره مخه تراغه دي او دا واره ست لرغوره ټوب چې کمپیوټر دا امه هریانا ده او هریانا چې کمپیوټر یو لوی هریانا ده یو هریانا ده ینه باندې ست چې کمپیوټر داريانا ده بیا پراغ لوی هریانه چې کمپیوټه دغه د پابرګور غورور روا له د مرکزی شای چې سور ډاګو ده دی د سپینڅه باندې پورې کاسپین سي پورې بیا د بلیک سي پورې دا ټول هغه اوېجا ورو دې ته به چکم ده څنګه چې دین دوستانه اریاو دین دوستانه واته دو هاريانا ورشادو پورکل تو د مرکزی د افغانستان د اریاو افغانستان ته کېګندې هاريان اوېجن نو وېجنوم ورکلو هاريانا وېجا هغه وتا ریا دا ورشه پورکل دیوتا ريانا وېجا اويجا چی وته سیما دیوتا هر yana وېجن مورکړو تو دابلستان چې کپ دې دا قدیم ترین نوم دی هر yana تو دارياره چې کپ دې پابسټا کې دارياره څنګه چې په وبیدیت بیا تو کې دا اريان هر yana ورشا او د تاګا کوپ پڑھل چې کوم دنو ډېر معلومات دي ډېر خبرې دي نو څنګه په پوهه ستا کې هوب چې کوم ددا آریاو داریاو د نسل د د د اویږي د hebat پڑھا ډېر معلومات ته تر دې پوره چې څنګه پویدي اډیا تو کې د جغراپی پړس خبرې دې شوي اور دې کوم دې دوه د لوی د اریانا یا د لوی اریانا په اړه پای کیسه مخه ترازی خو په افغانستان کې چې کوم اریانا بادو د راغې چې کوم دې د افغانستان د دغه لرغودي نوم کې موږ تاریخ نه وایو دا غري جغرافيہ هم دې خو لیدا دې پوهه ستکه چې کوم دې دې جغرا피ا لکه د خولي د دي حدود حدود اربا د چا پیرونی چې کوم دی دا شمال ته شمالي پلو د دې مرکزی ایشیا جنوب ته خوله دی دا زړی اریانا چی ججوب غاډه ته شمال تکه ماده لږه هچ کوم دی نو د جنوبي باندې یا برګزی ایشیا جنوب جوړېږي بیا چې کب دې د لوی دې اڑخصره دي په لاره د مشرقي ایران هولې ده په خاطیس کې چې کم دې دې پوله باندې هولې ده د یو لېټیس ریسرچ ته او دا چې کم دې نو بویس دایو هیستوريان دې او په نل سوا او دونهوي کې د ریسرچ کړه ده اوبې ستا کې چې داګه دې دا کبا جوړه کړیا یا پختو کې چې په وخت چا پیریډ وایو دو هغه خاص چې د ټیکی دی په اویسا کې هغه با پورتو ترجمه کړی دی د زی او ستاو سا پورتو کې اوروبا کې دی دغه جغرافيې او دوه لاین دوه د خېوی هغه با چې کبد دوه او بهود هغه ته ترجمه کړی چې دې د جغرافيې صدقه خو دې دای کې داسی دی کې لري چې اریانم اوېجا هندوکش کې پرته ده ین اندوکش خدابادستان شمال ترাজি کرا ریندوکش جدوو شمال دواله دی اریانم اویجا اندوکش کے پرتدا چوستا کے د دین نه نه خانی یاچا پیرون ختیز ایران یله ختیس ترپتا دا مجسکی راجوتم کو ختیس ایران د مرکزی ایشیا جنوبی غاړه او ابا رسید خطیستا د اباسین سیمانو د دره دغه پروده ددی خوله شمال ته جګمدره د دغه پوره را پوره هندوکش خوله شمال او جنوب ته او د ایران مشرقي سیمه خوله را او مشرق ته جګمدره بیا اباسید خوله لدا په اوځا کې دو اریانا کیا پیرون یا او دو دیر بل دا تاریخي دوم د بلوچستان او زوبای صاحب سره چې د بیرو یریدا افغان تکای چې کبد دا هم ډیر لرغونه دي او دا پختول تکای چې کبد دا هم ډیر لرغونه دي افغان څنګه چې اریانا او اوستا کې او په بیدیات کې د غداریانا نوم یا اریانا ویجا یاریانا ورشیات شید نوداګه رګوئت کې رګوئت د زول کتاب دی داګهندو هندستان هندومت نه هندومت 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 په رګوئت کې دا رګوئت ډیر لوی زوله ډیر متبر کتاب دی په هندومت کې نو پتا ورکړئ چې څنګه د افغان ټکی استعمال شو راغاله او پدغه کې د پختون ټکیو پر استعمال شوې ده خو بیا مورخېرو چې کوم به په دې باندې ډېر ځات باندې سنک دي چې دا دی یو ځای نارغه ده دا د بل ځای نارغه ده دا یو اغتلافي مسلې دي د مورخینو ترمنځ خو په دې خبر باندې اختلاف نشته چې زبانستان خپلم تاریخنم لرغوننم د هاريان دي نو پدی باندې رپورټ نو سر خلاص وی چې کله هم تاسو د مورنی وطن خبرې کوي یان د افغانستان خبرې کوي نو کستا څلورې سوک تاسو وکي چې سلور زرا درې زرا یا پنځه زرا کاله پوښه افغانستان د سره وونه افغانستان نو مسره غلې دی نو پدی باندې تاسو سر خلاص وی چې هم د افغانستان هم د منته قوا پدې کې همدا اریمن نسل خلق وسیدلو افغانستان د شمال لواله او د اباسینا پورې دې تبې لې شو آریانا بیا په سموت کې دا نمونه په مختلفو تخسیبونو کله چې غنداره تهزیب راغې او بیا یونانیان رالو نو د یونانیانو او د هندستانیانو ترمن سره دا منتیقه تقسیم شوه زمونږه لاندې افغانستان ته کوم چې دا باسینا په دا باسینا واخلې د پور بامیانو پورې د افغانستان د بامیانو پورې دې لغې ته ویلې شو غنداره گندارا تہذیب گندارا څنګه په وجود کړهاله کله چې د نننا دوزره او سل کال پخوا د هندستان د موریا خاندان چندرګوپتا په پیښور باندې حمله وکړه او د علاقه په خپل قبضه کې واغستله چندرګوپتا د غری ریاست ته دوام ورکړ او داغن موسه اسوکا د سرمدی د پاره د دې علاقې بچا جوړ کړو او هم داغه په دور کې بودمت مزاب دیمندقي تراغي او ديتا گندارا ویل شو گندارا سيويلايزيشن يا گندارا تهذيب د گندارا تهذيب نه پوخا د دي ټول سي مينوم اريانا او اريانا د دې ځکه ویل کی چې دلته کې اريان خلک اوسېدل اريان چې کوم ریس او انساني هغه اوسېدل چې بیا داغينه پختنو او داسې نور خو شاله کې چې د پختنو سره د نن جغرافيي کم قومونو پراتي نو دا هينه چې ری قوته ملګرو نن زمنګ موضوع په دیوال چې د افغانستان لړغونې نوم سود افغانستان تاریخ نوم سود او د افغانستان د لړغونی نوم د خپلو اهمیت زمنګ د پاره څه دي او زمنګ د پاره کومه ګټه لري نومون تاسو ترن په دې پودکاسټ کې په نننۍ پودکاسټ کې تاسو خو دلہ چې زمنګ د پاره سمره اهمیت سمره ارزښ لري زکا چې دا زمونږه د 1520 کالونو د تاریخ دلیل دی مننه ته هده پامان